بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ستړي مشئ ګرانو قدرمنو، زه یم ستاسو کوربه ابوبکر صدیق خان او تاسو ګورئ نیوز اب بخشالي پریس کلب حقیقي. MP عتیق خان او امینه مجاهد خان حلقه ضلع مردان تحصیل رستم سره واقع دا یو لوی کلی یونین کونسل ګجرات دی. یو اړخ ته که د کرکټ په دنیا کې فخر زمان لګاتار سنچرۍ شروع کړي دي، نو بل طرف ته د سیاست او ترقۍ په میدان کې مهران خان هم انقلاب راوستی دی. د سخت محنت او مشقت نه پس یې په ګجرات یونین کونسل کې د ترقیاتي کارونو ګڼ شمېر منصوبې شروع کړي دي چې پکې سوی ګیس، بایپاس روډ، 11,000 لین، نوی فیډرز، د کم ولټیج مسلې حل شوي دي، د سیلاب نه د حفاظت دیوال هم والی شوی دی، مختلفو کوڅو کې ټایلز لګیدلی دي او د کورونو او جوماتونو سولرایزیشن هم پکې شامل دي. راځئ چې رپورټ وګورو د ابوبکر صدیق بخشالي ګجرات نه. بسم الله الرحمن الرحیم. لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه. دې تاسو چې کله د کمرګۍ د پول ابتدا راغلی وي او ما تاسو له په موبایل کې هغه خټې دوړلې وي او تاسو ما ته ووایي چې بابا ستاسو کومه لار ده او تا ته ما ووایي چې دا بیا د نري خوړ ابتدا راغلی وي، هلته هم درغلی وم. بیا چې کله ډګر ته راغلې نو هلته هم درلم، ډګر ته راغلی وي او تا له زه درلم او تا ما ته ووایي چې بابا راشه ستاسو کومه لار ده او نګار خان ووایي چې دا خو شوې ده. نو تا دا خبره وکړه چې دا څنګه چل دی نګار چې ته به شوې ده او دې وایي چې نه شوې. هغه لار موږ ته د مخران په دغه وشوه، موږ سره په جومات کې چې کوم دی نو واده وکړه. ما ورته وویل چې مخرانه موږ سره په دې جومات کې ډېرو خلکو وعدې کړي دي خو هغه وعده یې پوره کړې نه ده. دلته کې موږ سره د الیکشن نه مخکې یو 2 کسان راغلي وو، هغوی موږ سره واده وکړه او دغه وعدې نه بیا وروسته چې موږ کله لړو موږ د مقبرې یو 10 ملیزې راکړو نو موږ ته یې ویل چې تاسو خو موږ له ووټونه نه یې راکړي. نو ما ورته ویل چې جي دا ووټونه موږ امریکې له ورکړو. نو هغه زموږ نه وروسته شو. نو ما مهران خان ته وویل چې مهران خان ته موږ سره په جومات کې واده کوې خو موږ سره ډېرو خلکو کړي. نو مهران خان هغه واده پوره کړه. نو انشاءالله که خیر چې موږ به هم دا خپلې وعدې د سره پوره کوو. نو موږ ته ډېر ښکلی کار وکړو، سمه موټر بیا راته جوړه کړه. خو اوس د شی پې لا نه دی پاس شوی، موږ یو موټر دغه جوړو، موږ یو ماشوم بل د سایکل والې دي هلته کې د کور سره خوا کې خو دي وي چې موړه پې لا مه جوړوئ. نو موږ لا نه جوړو او دغه ځای کې به ځان ته موړه جوړو. ډېر ښکلی کار وشو او تا نه موږ ډېر خوشحاله یو. مهران خان موږ سره ډېر دغه وکړو، د خټو نه یې وښکلو، ډېر دغه مو وکړو. موږ به که خیر انشاءالله چې موږ سره هغه واده کړی موږ هم ورسره کوو او کېږي به الله دې خیر وکړي. روان دغه کې بیا پته ولګي که نه چې یاره زه واده کړی وه ویې شوه که ویې نه شوه. نو ما خو بله زمانګي ته ویلي چې تاسو که پروګرام جوړ کړئ. نو ما ته ووایي چې زه خپلو ملګرو ته ووایم چې موږ تاسو له میټینګ وکړو. نو هغوی وایي چې نه اوس وخت نشته، بیا چې کله کوو نو تاسو ته به سوال جواب وکړو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دا زمونږ دا کلي ډېر وروستو پاتې شي، دا شاړې دا دواړه کلي، یو دا د ډګر شاړه ده، یو د کاڼي دی. نو دې ته لکه هېڅ قسمه کار په دې دونه وخت کې نه و شوی. څه دغه پیپ میپ او څه معمولي شینګل منګل. خو دا زمونږ د کلي یو کشر یو ډېر تکړه ځوان دی چې نوم یې مهران خان دی. هغه د هغه په دغه سره په خدمت او اخلاص سره دا روډ چې د ښکته شاړو ته دا لار ډېره خرابه وه، دا هېڅ قسم له د تګ قابله نه وه او د هغې په فضل او په دغه سره دا 1 کیلومیټر روډ موږ ته جوړ شو. ډېر ښکلی دا د دې د لاول نه چې راوالې دغه کاڼي دا شینګل منګل په 2-3 پیرې بیا خاکه شوه، بیا صفایي شوه، بیا پې دا تارکوله. نو موږ ډېر زیات خوشحاله یو په دې باندې او ډېر زیات مطمئن یو په دې باندې او الله پاک دې مهران خان له نورم دغه ورکړي چې لاس کې طاقت قوت راشي چې د دې نه ډېر کارونه موږ ته وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم احتشام الحق دی او د دې ګجرات اوسېدونکی یم او د هزار یونیورسټۍ سټوډنټ یم. زه زموږ د کلي کې دا یو فلډوال جوړ شو، دا د دې د وجې زموږ د ځمکې ډېر زیاتې محفوظې شوې. زه د عتیق خان او د مهران خان دې ټولو ډېر شکرګزار یم چې دوی زموږ لپاره دونه ښه سوچ وکړو، زموږ د دې ځمکو لپاره، زموږ د دې علاقې لپاره ډېر ښه سوچ وکړو او دونه کارونه یې روان کړي. زه ډېر زیات شکرګزار یم د دې لپاره. بسم الله الرحمن الرحیم. دا نننۍ ویډیو چې کوم ده د دې باره کې ده چې دا تاسو چې کوم دغه وینې ټکر غیر چاپیر چې کوم دغه شروع د کار دا زمونږ BTI والا کار چالو کړی دی او موږ د هغې ډېره شکریه ادا کوو چې موږ ته دومره مضبوطي لپاره ټکری و او خاص کر د مهران خان او عتیق خان
د دې موږ شکرګزار یو چې ډېر ښه کارونه یې وکړل په دې ګجرات کې او انشاءالله را روان دغه له به همداسې ښه کارونه کېږي نو موږ د هغې ډېره شکریه ادا کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې تاسو ټولو ته معلومه ده چې د پی ټی آی حکومت د کله نه راغلی دی په ګجرات کې ډېر بې انتهایي زیات ترقیاتي کارونه وشو او څنګه چې تاسو دلته کې د پلک لوټیشن والی نه دا د مهران په کوششونو د عاطف خان په کوشش باندې او د مجاهد خان په کوشش باندې د غریبو خلکو کورونه محفوظ شو او تاسو خدای دې مخامخ تاسو ته ښکاري چې څه کارونو پی ټی آی والا وعده کړی وه نو تاسو ته معلومه ده چې هغې صرف وعدې نه دي کړی هغه کارونه اختتام کړي دي او تکمیل دی رسولی دي آخري مراحلو کې هغه کارونه سټارټ دي نو تاسو نه چې په الیکشن کې کومې وعدې کړې وې مهران کړی وې عاطف خان کړی وې یا مجاهد خان کړی وې نو هغه کارونه انشاءالله تعالی په مزه او یو کار سر ته رسي دغه شانته کې نو موږ به انشاءالله نور هم کوشش کوو او موږ په ښه ملګري یو او ملګرتیا به کوو انشاءالله د ملګرو د عاطف خان او د مهران خان او د مجاهد خان او دغه شان د ډېرو کارونو د نورو کارونو به هم ته توقع کوو انشاءالله تعالی چې نو کارونه په ګجرات کې وکړي.